Assalamu alaikum. I'm again here in this video. We have got two words, and by that words, the lecture is going to be provided by me in this video. So try to subscribe the channel if you are new on this channel. Okay, so let's get started in Pashto. Because the lecture is so complicated, that's why the lecture is in Pashto. Many students don't understand only speaking. Therefore, the lecture is in Pashto. Saranan two words unity. Sirf two words. But the two words man the lecture work. خو دا lecture چې کوم دی دا داسې نه چې تاسو صرف ډیفینیشن یاد شي تاسو به کنسپچولی دا تاسو څنګه یادوئ یعنی دا یوازې نه چې دا صرف په انګلیش کې استعمالیږي دا په ساينس کې هم استعمالیږي چېرته پیپر تاسو ورکوئ هلته هم استعمالیږي چېرته ستاسو انټري کېږي هلته هم د استعمالیږي او ډېر زیات دا په کمپیریزن کې استعمالیږي تاسو ګورئ لږ شانتې مایند وچلوئ چې دا کله کمپیریزن مونږ کوو نو دا په دوو شیزونو کې کېږي کمپیریزن همیشه په دوو شیزونو کې کېږي نو په دوو شیزونو کې چې کېږي نو په دوو شیزونو کې به هم دقه دوه ټاپک استعمالیږي یو ګاټ اټ چې څنګه وایي که نه که هر فیلډ کې سړی نو انګلیش زده کول لازمي دی بیکاز دا یو سکیل دی دا ټاپک دی نیدر باره کې او ایدر باره کې نیدر څه ته وایي او ایدر څه ته وایي نیدر ویلی کېږي ناټ ون ناټ ادر کله موږ دواړه نه خوښو نو موږ به بیا څه ویو بیا به نیدر وایو څه شو neither به وایي neither is fine مطلب نه دا خوښوم نه دا بل خوښوم نو دې دواړو کې یو هم نه خوښې بیا به neither وایي you got it ځان سره سبسکرایب کړئ که تاسو نه وي شو چې دغه شانتې انګلیش ویډیوز تاسو لپاره درځي ها موږ سره کم ایدر دی که نه ایدر دا همیشه په پازیټیو کې استعمالیږي همیشه په پازیټیو کې استعمالیږي یاد صرف ساتئ په پازیټیو کې ایدر استعمالیږي وایل نیدر چې کم دی دا په نیګیټیو کې استعمالیږي نیدر په نیګیټیو کې استعمالیږي تاسو له زه اګزامپلز درکوم ځکه چې دا زه ویمه چې کوم سپیکینګ والا ټاپک وي که نه نو هغه ډېر زیات په کنورسیشن کې استعمالیږي نو دې دپاره زه د لیکچر نه مخکې ویم خو زه ډیورنګ کې مې درته وویل چې ډایرکټ درته ویم چې دا سپیکینګ په دوران کې استعمالیږي دا نه چې صرف کنسپټ په کلیر کوئ نو دا څه د ناون یا د پروناون یا د پریپوزیشن ټایپس نه دي او نه د انټرجکشنز دي دا لیکچر سپیکینګ والا دی او دا سپیکینګ په دوران کې استعمالیږي که تاسو له انګلیش درځي او که نه درځي که دې ټاپک باندې پوه شوئ نو بس ستاسو رو پایه روانه شوه ګورئ ایدر په پازیټیو سنټنس کې استعمالیږي او نیدر په نیګیټیو سنټنس کې استعمالیږي نیدر د دوو شیزونو په منځ کې یعنی کمپیریزن د دوو شیزونو په منځ کې دواړه نه خوښوي ایدر کمپیریزن دوو شیزونو په منځ کې خو یو شیز خوښوي For instance, I have an example on this topic. You can sit on either chair. د دې څه مطلب ما خو ویل چې دوو شیزونو په منځ کې به یو الو ایدر چې کله استعمالو یو به اخلو دا ولې دې کې خو بل شته نه ګورئ چې کله مونږ you can sit on either chair نو چیر خو مونږ سره دوه شو دوه چیرونه دي یا په دې کې نه یا په دې کې نه هغه اکثر یو میلمه راشي بهر نه نو د کور والا ورته وایي چې زه یا تاسو په چیر باندې کښېنئ دې دواړو کې په یو چیر باندې کښېنئ مونږ خو ډایرکټ نه وایو که نه چې په دې دواړو کې تاسو په یو باندې کښېناستی شئ نو دیټس رانګ مونږ ډایرکټ وایو چې تاسو کښېناستی شئ په دې باندې نو دا خو مونږ پښتو کې څنګه وایو په دې دواړو باندې تاسو په یو باندې کښېناستی شئ نو په یو به خامخا کښېنئ د مونږ ویلو ضرورت څه دی به کښېني که نه صحیح ده نو مونږ بیا په انګلیش کې دا فارمل استعمالو چې you can sit on either chair you can sit on either chair مطلب دې دواړو په چیرونو کې تاسو په یو باندې کښېناستی شئ You got it. خو مونږ دا نه ویو چې تاسو په یو باندې کښېناستی شئ انګلیش کې دا بالکل نه ماني خو ایدر مونږ استعمال کو دې دپاره چې مونږ ورته ریسپیکټ وکړو نو دې دپاره څه شو ګورئ مونږ سره بل دی که نه ایدر یوازې دا نه چې پیله سر کې م استعمالولی شي صحیح ده که نه لکه فور ایگزامپل زه یم ایدر کم هیر اور گو آوټساید یا دلته راشه یا بهر وځه مونږ داسې ویو که نه ایدر کم هیر or go outside either کې به or استعمالیږي or either کې به څه استعمالیږي or یا مطلب یا دا یا دا دغه شان while neither دی که نه neither کې به نار استعمالیږي نار مطلب نه دا نه دا صحیح شو کلیر شو ماین خو به کلیر وي که نه کنسپټ ځان له کلیر کوئ ګورئ دا وایي که نه چې either لکه زه وایم که نه either come here or go outside یا دلته راشه یا بار وځه مطلب دلته راشه یا بار وځه صحیح شو که نه زه څه وایم either listen to my lecture or stop the lecture یا go outside یا زما لیکچر وره یا بهر وځه
لیکچر وره یا سټاپ کا دا یا چې پکې راځي دي ته ایدر وایي څه شو دلته وایي چې ایدر یولیا or Jack Ma will come لکه یا به یولیا د جنې نوم دی یا به یولیا یا جیک ما به راځي څه شو یولیا یا جیک ما به راځي مطلب په دې دوه کې به یو راځي نو موږ شو یا به یولیا راځي یا به جیک ما راځي نو موږ به ایدر استعمالو څه شو لکه زه وایم کنه زه به یا دې واده لازم یا به هغه واده لازم څه شو I will go either wedding hall څه شو لکه دې مطلب دا دی I will go either to this wedding hall or that wedding hall okay that one څه وایم بیا به د ساينس کلاس لم یا به د آرټس کلاس لم I will take either science class or arts class clear شو خبره دغه شانتي استعماليږي and the next topic we have neither what is neither neither ته ګورئ ښه موږ سره د neither example دی neither answer is correct neither answer is correct تاسو مانه تاسو کوي چې how are you what's up how are you نو زه به درته څه وایم I'm not fine I'm not fine زه نه یم ښه نو تاسو به څه وایئ که تاسو هم نه ښه که نه نو څه به وایئ neither do I دا بیا موږ سره نیګیټیو اګریمنټ راځي انشاءالله نیکسټ لیکچر به په هغې باندې چې دا نیګیټیو اګریمنټ به څنګه یو کس دی هغه وایي زه ښه نه یم نو بل ورته وایي زه هم ښه نه یم دغه شانتې وي یو وایي که نه ته به واده له ځې نه بل ورته څه وایي زه هم نه ځم زه هم نه ځم چې ته نه ځې نو زه څه له ځم زه هم نه ځم صحیح ده ته به راځې او زه به راځم زه به هم راځم نو دا بیا موږ سره پازیټیو اګریمنټ دی ډېر ټاپ لیکچرز یې شو که نه نو په دې باندې به خبره کوم نیکسټ ویډیو کې ګورئ neither answer is correct مطلب دوه آنسرز دي موږ سره د کوېسچن چې کوم آنسرز دي که نه نو په هغه دواړو آنسرو کې دواړه غلط وو نو موږ څه neither answer is correct دا دواړه آنسر صحیح نه دي neither مطلب not بیا څه ویو neither Yulia nor Jack Ma was present موږ څه ویو نه یولیا نه جیک ما موجود و صحیح شو نه یولیا نه جیک ما موجود و جیک ما د سړي نوم دی او یولیا د ښځې نوم دی صحیح شو دا بهر ملکونو والا دي اوس ګوره ډیلی لایف اگزامپلز ته ګوره نه علي موجود و نه شهسوار موجود موږ څه ویو neither Ali nor شهسوار was present یا موبایل استعمال کا یا لیپټاپ استعمال کا څه شو مطلب either use them I use neither laptop نار موبایل مطلب زه نه موبایل استعمالوم نه لیپټاپ استعمالوم صحیح شو یو ګریټ ګورئ نه سیلفون استعمالوم نه لیپټاپ استعمالوم سو I use neither laptop nor cell phone دغه شانتي نو دغه لیکچر باره کې یعنی دا دوه شیزونو کمپیریزن وي یو دوه شیزونه به درکړي کې به تاسو یو چوز کوئ او دوه شیزونه به درکړي کې به یو نه چوز کوئ نو دا ډېر زبردست لیکچر دی تاسو ډیلی لایف کې استعمالولی شئ شو دې که دې ټاپک باندې پوه نو میبي چې تاسو مایند چینج شوی دی او اکزامپلز کلیرلی جوړولی شئ got it subscribe the channel and see you in next video bye